د افغان نیوز تلویزیون قدر منو لیدونکو خره غلاس تیر زلانم د سپینې خبرې په خبرونه کې په افغانستان کې کابو ډیر شکاله کیږي چې جنگ جګړې د افغان ولس د هیلو خلاف روان دي چې د سولې پروسه ډیر پیچلہ کړي او په دې مدیریت سره نشي کېدلی چې دا پروسه د په کامیابی سره تر سره کړل شي. تیر شپه د افغان ولس مشر حمید کرزی تلویزیونی وینا تر زیاتې کچې د سولې او مصالحې پروسې ته وقف شوی وه چې مونږ یې د سپینې خبرې په نننۍ خپرونه کې د خپلو میلمنو سره شریکو. مونږ سره په دغه بحث کې د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی سید امین مجاهد، د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی ډاکټر طوفان وزیر او همدارس د افغانستان د سولې ملي اسلامي ګوند مشر ښاغلی شاه محمود پوپل صاحب سره میلمنه دي. درې واړو ته خره غلاس وایي، هر کله راشئ. مجاهد صاحب، که لومړی سر کې تاسو وایي د ولسمشر کرزي د تېرې شپې وینا تاسو څنګه ارزوئ؟ ډېره زیاته مننه. د افغانستان افغان تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ستاسې د پوښتنې په جواب کې ویم چې که څه هم چې د ولسمشر دا اولینه وینا نه ده چې د سولې او د روغې جوړې په ارتباط باندې کوي. د ډېر پخوا نه، حتی د کله نه چې دا ولسمشر شوی دی، دا خبرې ادامه لري. نه یوازې خبرې، بلکې په عمل کې د سولې د پلي کولو دپاره ده یو میکانیزم هم جوړ کړ، یوه شورا هم جوړه کړه. منتها دا اوسنۍ خبرې چې وي، دا هماغه خبرې چې پخوا په تیتو پراګندا شکل باندې کېدلې، هماغه خبرې یو څه منسجمې کړلې او ساز و سامان یې ورکړ. زه فکر کوم چې د کرزي صاحب په خبرو کې دا یوه مسله اوس داسې نوې مطرح شوه چې د توجه وړ ده. ده په خپلو خبرو کې د لومړي ځل دپاره وویلې چې اوس نو موږ هغه پخوا چې خبرې د طالبانو سره کولې او د طالبانو د رهبرۍ او د ځای زیږی پسې ګرځېدلو، موږ ونه شو کولی چې هغه ځای زیږی پیدا کړو او یو مشخص ادرس پیدا کړو او د هغه سره نورې خبرې وکړو او هغې نتیجه هم ورنه کړه. اوس نو موږ هغه چا سره خبرې کول غواړو او باید شروع کړو چې اصلا صلاحیت او واک د طالبانو ټول د ماغو سره دی، چې د ده هدف د پاکستان اسلامي جمهوریت و. زه فکر کوم چې د پاکستان د اسلامي جمهوریت سره او د هر چا سره چې خبرې او مذاکره وشي، په مخکې بحثونو کې ما ویلي چې خبرې او مذاکرې دا خو اسلامي لار ده او دا خبرې باید دوام پیدا کړي وشي. منتها د چا سره په یو طرفه شکل باندې نه کېږي چې خبرې وشي. او د ابتدا نه، لکه څنګه چې کرزي صاحب په خپلې وینا کې وویلې چې د پاکستان د جوړېدو نه را په دې خوا باندې پاکستان په شکل د اشکالو په دې توطیع او بهانو باندې لاس پورې کړی دی چې په هغه شکل باندې کېږي د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا دا ضعیفه کړي او بالاخره داسې یو رژیم په افغانستان کې واکمن شي چې هغه په تمامه معنا باندې که د پاکستان پنځمه صوبه نه وي، نو هماغه شانت یو حیثیت ولوبوي او د هند او د نورو ځایونو په مقابل کې دا د پاکستان یو قمر وګرځي. مجاهد صاحب، تاسې د ولسمشر کرزي د وینا مهمو ټکو ته اشاره وکړله. دغه خبره چې هغه یې کوي چې موږ د طالبانو په ځای د پاکستان سره خبرې کوو، د پاکستان سره خبرې په څه معنا دي؟ آیا هغه خبره د دوی مطلب د دې خبرو نه هغه ده چې څنګه نن هم د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې د پاکستان د لومړي وزیر سفر لغو نه شو، بلکې هغه به د دې میاشتې په وروستۍ کې راځي او د سولې په پروسې به ورسره مشوره کیږي، او بیا به د خبرو نه داسې مطلب دی که نه هغه جرګه چې کومه افغاني دود دی هغه به وي؟ جرګه خو په هغه شکل باندې جرګه خو به دوام پیدا کړي. منتها مخکې ما او نورو دوستانو هم دې خبرو ته اشاره کړې وه چې اصلا د جرګې دپاره د جرګې اهل په کار دی. ډیری داسې خلک شته دی په دغه غړو کې چې دا اوس د سولې په عالي کمیسیون کې دوی شمولیت لري، یا اساسا دغه اهداف او موخو ته چې دوی باید کار وکړي دوی ته اندوس هم وفادار نه دي، او یا داسې دی چې دوی د دې صلاحیت نه لري. اوس مثلا موږ او تاسو ولیدل په دې دومره وخت کې حتی دوی یو مشخص ادرس پیدا نه کړ دغه غړو چې لاړ شي یو ځای پیدا کړي او د یو چا سره د یو شخصیت سره چې د هغې نقش او ونډه سازندۍ په خبرو اترو کې دو دام پیدا نه کړ، فقط په همدغه تبلیغاتي خبرو باندې وخت تیر کړ د دومره وخت او هیڅ نتیجه یې تر لاسه نه کړه، او حتی دومره دو ضعیف او کم راغلل چې
سړی راغی د کوټې نه او دلته درې څلور شپې په مهمانخانې کې د دو میلمه خپل موټر یې م ورکړه او راغی بالاخره استاد رباني پرې شهید که نو که د دو برخورد او د دو دا کړه وړه ضعیف نه وی زه فکر کوم چې دا یو عادي سړی هم کولی شي چې دغه مسایل داسې سازماندهي کړي چې که سل فیصده نه وي یو شپېته فیصده خو لاسته راوړنې ولري. مجاهد صاحب خپله ولسمشر هم په خپلې دغې ناکامۍ یا په دغې برخه کې د پاتې راتلو اعتراف دی په یو قسم چې هغه وایي موږ په دې ونتوانېدلو تر څو یو معین ادرس د طالبانو پیدا کړو، د همدې له کبله هغوی پاکستان ته مراجعه کوي. مبهمه خبره یا هغه خبره چې تر اوسه یې په خلک په اړه اندېښنه لري د خبرو ده، پاکستان سره خبرې په څه معنا دي؟ څه ډول چې د طالبانو سره وي چې د جنګ یوه خوا وه، په دې معنا دي که نه؟ په دې معنا دي چې تر څو هغوی طالبان دې ته چمتو کړي چې د سولې پروسې سره یو ځای شي. ډیره ښه پوښتنه ده، خو اصلي خبره دا ده چې طالبان که موږ ووایو چې طالبان صحیح ده چې د موضوع یوه خوا ده، مګر موږ او تاسو پوهیږو چې د هغه ورځې نه چې بدبختانه زموږ په مملکت کې شرایط خراب شو او د دې ځاینه مهاجرتونو شروع شو او رهبران هم لاړل او ډېر خلک لاړل هلته او په هغو باندې پاکستان سرمایه ګذاري وکړه هلته، ډېر زموږ داسې دوستان شته همدا اوس هم چې د پاکستان په نفع باندې کار کوي او د پاکستان دپاره کار کوي، خو په هر ترتیب باندې موږ داسې ویو چې طالبانو هغه خپل موقف د افغانستان د سولې دپاره ځکه د لاسه ورکړه چې دو حاضر نه شو د سولې میز د مذاکرې ته کینی او خبرې او اترې وکړي. اوس نو پاکستان خلک داسې وایي چې او تحلیل هم همداسې دی چې طالبان چې جنګېږي دا د پاکستان د ISI په زور باندې جنګېږي او مشوره او کومکونه او اقتصادي او نظامي کومکونه دا ټول د پاکستان د استخباراتي شبکو دي. نو اوس اگر چې دا د افغانستان دپاره ډېره مشکله ځکه تمامېږي چې اوس د پاکستان سره خبرې کول په دې مفهوم چې پاکستان ته د یو امتیاز ورکول دي او پاکستان چې څه وسې زړه غواړي ځکه چې موږ ورته مراجعه کوو نو د هغو خبرې باید ومنو، مګر مجبوریت او ضرورت دا دی چې موږ ونه شو کولی چې زمنګ چارواکو ونه شو کولی چې د طالبانو سره خبرې وکړي. دو خو ظاهرا دا وایي چې موږ د هغو ادرس نه دی پیدا کړی او موږ د هغو سره د چا سره خبرې وکړو، مګر زما په نظر باندې چې دا ډېر وړه خبره ده، دا ډېر خام فکر دی ځکه چې حد اقل د نړۍ د څلوېښتو په شاوخوا کې هوادونو نفر دلته دي او دلته یې قواوې دي، دلته ناتو ده، دلته ایساف دی، دلته د دو موجودیت دی چې دا ټول په دې دومره امکاناتو سره چې هر رقم اقتصادي او نظامي او سیاسي او ټول امکانات لري دوی د یو چا ادرس مشخص کولی نه شي، بیا نو ناتو څنګه غواړي چې په دې ټولې نړۍ باندې هغه خپله ځواکمني په زوره باندې وساتي؟ یو شی غواړم چې زیات کړم چې دا زموږ سره نه یوازې دا چې د پاکستان بازی ده بلکې دا د غرب او دا د هغه هیوادونو بازی هم ده چې په شکل نه اشکالو د افغانستان په دې معضلې کې شریک. مننه. په بل څه تاسو څه نظر لرئ؟ د ولسمشر د وینا زیاته برخه چې د سولې په پروسه کې په ځانګړې توګه هغه وایي چې یو جانبه سوله غوښتنه سوله نه شي راوستلې، بلکې باید سوله هغه چا سره وشي چې هغه په سوله باندې باور لري، او دوی همدارنګه داسې ویل چې په دې برخه کې موږ مسؤلیت لرو چې باید د افغانستان د سولې د دښمنانو سره چې البته اشاره یې طالبانو ته جدي مبارزه وکړي. ستاسو تحلیل په دې برخه کې څه دی چې آیا افغانستان دولت د دې نه چې خپل دریز بدلوي چې د طالبانو سره پرونی ورته رور ویلې د رور په نوم باندې خطاب ورته کوو او د هغوی سره د سولې خبرې اترې کولې مخ ګرځي پاکستان ته، آیا د پاکستان سره خبرې اترې به کوم ځای ونیسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د افغان نیوز د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. رازم ستا سوال ته د افغانستان ملت په لس کالو کې شاهد د دغه د دولت خصوصا د رئیس جمهور د حرکتو شاهد حال و چې همیشه رئیس جمهور طالب ته د ورور او د طالب جان خطاب کوو. تر اوسه پورې تعریف د طالب چې دا حرکت سیاسي حرکت ده، استخباراتي ده یا په کوم معنا ده، تر اوسه پورې دغه موضوع رئیس جمهور د افغانستان ملت ته روښانه نه کړه. تاسو وګورئ اول کې
حضرت صاحب د سولې د پروسې مشر یې وټاکه. 15 کاله کم زیات په پروسه د سولې کې کوم پیسې چې جامع جهانی د هغه په اختیار کې اچولې وې. زه د لوګر د ولایت اوسیدونکی یم که یو نفر حضرت صاحب ماته ثابت کړه چې د طالب یو مسله شخص دته راغلی و بالکل د پروسه د طالبانو افغانی پروسه ده. یوازې مطلب دا دی چې یعنی د طالبانو یا د مخالفینو سره د خبرو چې ولسمشر په دې باندې اعتراف کوي مونږ زم یا موقعیت پیدا نه کړ په دې کې کمزوري یا ناکامي په خپله د افغان دولت ته ګوره یعنی دغه مخالفین یا مشخص اصلا ګوره مخالفین داسې نه دی چې رئیس جمهور د افغانستان خلکو ته هر څه وایي او دی فکر کوي چې د افغانستان خلک بې سواده نه پوهېږي. نه هسې نه ده، اصلا د ده مشاورین نه پوهېږي، ضعیفه خلک دي. اول د طالبانو نه موږ تعریف باید ولرو. طالب چې کله جوړ سوی ده، د طالب او د مجاهدینو له بعضې ورونه سره بحث په دې باندې زیات په ستاسو د تلویزیون هم اورېدلی دی کوي. مجاهدین چې و یو تجاوز و د وخت د شوروي په افغانستان باندې دوی قیام ملي وکړ او پاکستان ته لاړل. مجاهدین مستقل یو نهاد سیاسي نهاد و چې د هغوی مقابل کې جهاد کوه او پاکستان دنیا سر کومک او د خپل هدف خاطر بنی. داسې نه و چې پاکستان تربیه کړی و. دا عرض کوم دا و د طالبانو چې ترازم ستا سوال ترازم د طالبانو د مجاهدینو فرق کوم ځکه اسمان طالب چې کله جوړ که اجرا کورینده پاکستان یو استخباراتی شکل جوړ که طالبان په ضد چا؟ په ضد مجاهدینو، په ضد قومي مشرانو سیاسی شخصیتو په مقابل کې دا جوړ که مخ کړی دینه چې ناتو هلته راسي دوی مجاهدین سره وټکول او ویې ویل خلیصله یې کړه. دا یو برنامه وه. کله چې جامع جهانی م راغی زما له رئیس جمهور نه دا پوښتنه ده چې تا ته کوم مشاور دا مشوره درکړی چې ته لس کاله د افغانستان خلک په نوم د سولې وغولوه او پس له هغه نه خوشبختانه افغانستان ډېر پاک ولس ده او مجاهد ولس ده د خدای سره نصرت ده. دام اوس خوشبختانه چې د افغانستان خلکو دپاره خوشبختي داده چې دغه موضوع د استاد رباني چې پیدا سوله رئیس جمهور خپله دا خبره وایي چې زه له طالبان سره سوله نه کوم، له پاکستان سره کوم، که چېرې دا موضوع بیا هم تال ورکړی د موږ وخت به دې ځایه سی و. نو په دې خاطر باندې دا اوس دی وایي چې زه له پاکستان سره سوله کوم. زه شخصا د افغانستان د سولې ملي اسلامي ګوند په نمایندګۍ باندې بالکل دا زه د افغانستان په نفع نه بولم. موږ باید مشکل پکې څه دی؟ مشکل په دې کې ده چې خپله لس کاله کېږي د افغانستان ولس وایي چې افغانان توریزم نه دي، توریزم په پاکستان کې ده. پاکستان خپله توریزم ده، ایسای خپله توریزم ده، جامع جهانی دا خبر د افغانستان د دولت د دریز بیا په دې ځای کې سم نشو تر څو دوی د هغه ځای نه چې تاسو تاسو وینا هغه د تروریزم یو مرکز یې هغوی سره خبرې وکړي. ګوره خپله هلته ثابت شو چې اسامه د ایسای په کور کې وزل شو. دا خپله ثابت شو توریزم د هغې په اړه باندې نړیوال کومه اندېښنه نه لري. یا کوم عرض کوم پس د هغه نه خپله امریکایانو ویلی چې توریزم پاکستان ده. نن څنګه رئیس جمهور د سولې خبرې له پاکستان سره کوي، ولې له جامع جهانی سره نه کوي؟ دغه موضوع جامع جهانی د افغانستان خلکو ته باید روښانه کړي. تاسو چې هر کله دا وایئ چې د تروریزم مرکز پاکستان دی، خو باید پاکستان سره خبرې وشي، جامع جهانی سره په دغه څه معنا دي خبرې؟ دغه جامع جهانی چې دلته راغلی ده په ضد تروریزم راغلی ده. افغانستان ولې په وځ کله له پاکستان سره درګیر کوي؟ دا د مسؤلیت د جامع جهانی ده. کله چې په ضد توریزم او خپل امریکا اعلان کوي چې توریزم په هر دولت کې موږ د هغه په مقابل کې تجاوز کوو، املاک کوو، نو پس دا واضح ده چې پاکستان خپله هغه توریزم ده. جامع جهانی باید پاکستان ته لاړ شي، هلته باید حمله وکړي توریزم باندې، نه د طریقه د رئیس جمهور یا د افغانستان طریق نه چې موږ له پاکستان سره مننه کور ودا. تا
تاسو څه نظر لرئ د ولسمشر په وروستۍ یا په تېرې شپې په وینا کې چې هغوی د سولې د پروسې په اړه باندې خبرې اترې کولې او په ځانګړې توګه دې ټکو ته اشاره وکړلې چې دوی به د افغانستان د سولې د دښمنانو په وړاندې جدي مبارزه کوي او ورسره په څنګ کې اشاره دې خبرې ته هم وکړله چې پاکستان په دې برخه کې مرسته نه ده کړې او یو ډول هغه خبره بیا تکرار کړه چې دوی به د سولې خبرې د پاکستان سره کوي. تاسو څه نظر لرئ په دې اړه؟ د سلامونو په وړاندې کول سره ګورئ د رئیس جمهور په خبرو کې تر څلور ځله ډیر د افغانستان سش کال په افغانستان کې دا د اهمیت ډک وبلل سو او یادونې وسوله چې په هغه کې ستراتیژیک تړون دی، د بن کانفرانس دی، عنعنوي لویه جرګه ده او په دې لړ کې به د سولې پروسه چې هم په دغه کال کې شروع شوې ده هم به جریان پیدا کوي. د بلې خوا څخه تر شل ځلې ډیر د سولې یادونه وسوله او پر سولې او امنیت باندې ټینګار وسو په دې خبرې کې، او په زمین کې په لس کاله کې کمې لاسته راوړنې او ننګونې هم یادې سولې، خو ډیر فوکس یې هغه پر د سولې پر موضوع او په زمین کې د پاکستان سره د خبرو باندې وو. زما په ګومان باندې او د اکثر افغانانو فکر باندې چې رئیس جمهور ډیر عاجلانه پریکړه کړې ده او اوس هم اړخونه یې د جګړې سم نه دي تشخیص کړي، د سولې لپاره سم ستراتیجي نه لري او دغه ستراتیجي په چوکاټ کې یو کاري ټیم چې بیا هغه ستراتیجي پر مخ بوزي، هغه سیاسي تاکتیکونه او کوم میکانیزمونه چې دې ته پکار دي هغه رئیس جمهور نه لري. جمهور بیا هم د هغه کړیو د پریکړو پر بنسټ باندې خپل پریکړه تصمیم او پریکړه کړې ده چې مخکې هم د سولې عالي شورا رامنځته کړه چې یو بې نتیجې وه، هم هغه وخت هم موږ یو د دغو تنقید کوونکو څخه وو چې د سولې شورا کم میکانیزم او تشکیلاتي جوړښت چې دی او په زمین کې د دوی کم ستراتیژي یا پروګرام دی هغه یو ناقص پروګرام دی او دا نتیجې ته نه رسیږي. موږ وایو چې د یوې خوا څخه باید اول د افغانستان د خلکو او د حکومت دشمنان په ګوته سي، او د دې د مخه باید لومړی تر هر څه نه د افغانستان حکومت پاکټو سره حکومت سي. بدبختانه دلته یو فاسد نظام دی یا یو فاسد ماشین دی چې فاسد اشخاص تولیدي او پر مظلوم ولس باندې حاکمان کوي، نو داس یو نظام دی د بیا د ولس نه د ملاتړ توقع نه لري چې د دوی سره دی بیا د دوی پر وینا باندې د بل هیواد په وړاندې باندې ودرېږي. د افغانستان خلک تر هر څه د مخه اول ډوډۍ غواړي، د قانون تطبیق غواړي، ښه اداره غواړي، یو ښه ملي رهبري غواړي او داسې یو حکومتداري غواړي چې د افغانستان حکومت ورته جواب وکړي. تاسو پوهیږئ چې ماښام د رئیس جمهور په خبرو کې دا معنی درلودل چې افغانستان اشغال شوی دی د پاکستان لخوا څخه او دوی به ورسره خبرې کوي. آیا که د یو اشغالګر هیواد سره په دې میکانیزم او طرحه باندې چې ده ایجاد کړی که خبرې نتیجه ورکوي خو بیا صحیح دی؟ ګوري طالب دوی ډلې دی، یو ډله هغه ډله ده چې هغه مستقیما د القاعده سره اړه لري او القاعده یو نړیوال عقیدوي جنگي سازمان دی چې تقریبا په امریکا، اروپا، منځنی آسیا او منځنی ختیځ د افغانستان په شمول او په جنوبی آسیا کې دوی فعالیتونه لري او هغه د ایسای تر کچې ډیر لوړ فعالیتونه کوي. د بلې خوا هغه طالبان دي چې هغه ممکن چې د ایسای سره نږدې اړیکې ولري او ایسای هم په جنوبی وزیرستان، شمالي وزیرستان او قبایلی سیمو کې په دالاس کاله هڅه کړې ده چې د القاعده طالبان ضعیف کې په سیمه کې او هغه طالبان چې د پاکستان سره ښې اړیکې لري هغه قوي کې، او دا موږ د دې سیمې شاهدان یو او موږ دا لیدلې ده. نو په داسې یو حالت کې رئیس جمهور د هر څه له مخه لومړی د خلکو باورونه پر ځان باندې ډېر کې یو ښه حکومتداري رامنځته کړي اړخونه تشخیص کړي. وزیر صاحب دا جله خبره وکړله چې ولسمشر کومه دغه پریکړه چې کوي یا اقدام چې کوي د جله دی، که دوی د اقدام نه وای کړی څه به یې کولی؟ ځکه د سولې عالي شورا هم یو ډول نه یو ډول بیدباره شوله. هر کله چې د سولې د عالي شورا مشر وژل کیږي په دې نوم باندې چې د سولې یو استازی راځي، دا غین وروسته باید ولسمشر اقدام څه کړی وي؟ بل لار ورسره څه وه؟ ولسمشر باید د ګاونډي هیواد پاکستان څخه زده کړي. ګاونډي هیواد پاکستان د آل پارټي پاکستان کانفرنس راوغوښتی، په هغه کې یوازې
د بلوڅ سیاسي ګوندونو شتون پکې نه درلودي، نور ټول مخالفین او موافقین که هغه مذهبي دي که ډیموکرات حرکتونه دي او که مدني حرکتونه لري او په زمین کې د پوځ د یعنی د چیف آف سټاف هغه ټوله کړی چې هغه په افغانستان سیمه کې او په نړۍ په کچه باندې د پاکستان سیاستونه پر مخ بیا هغوی را وغوښتل. افغانستان کې داسې امکان لري تاسې د افغانستان د تنظیمونو جوړښت په پام کې ونیسئ، آیا په افغانستان کې به دې ته زمینه سازه شي تر څو دغه ټول مخالف ګوندونه راشي د کرزي سره په خوا کې کښېني او یو مشوره وکړي؟ بلکل ګورئ، اوسنۍ اداره چې ناکامه هم ده، د دوی د مشورې او د دوی د پریکړو محدوده هغه دغه ډیر محدود دی، فاصله یې ډیره محدوده ده. دوی د افغانستان خلکو ته مراجعه نه ده کړې او هغه شخصیتونه چې په شکل د اشکالو د افغانستان د حکومت کړنې نقد کوي او پر هغه باندې انتقاد کوي او طرحه ورکوي، هېڅکله د افغانستان حکومت هغو ته مراجعه نه ده کړې. او په زمن کې ګورئ، موږ قوانین د قانون مراجع لرو، که څه هم اوس حکومت دولت په مجموع کې دا درې قواوې د یو بحران په حالت کې دي، همدا هم د حکومت د ضعف نتیجه ورکوي او د ضعیفې رهبرۍ نتیجه ورکوي. نو په دې لړ کې باید ټوله هغه اړخونه چې هغوی د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي، د هغوی مشوره یې اخیستې وای، بیا دغه موضوع په قانوني لحاظ د افغانستان پارلمان یا ولسي جرګې او مشرانو جرګې ته راجع کړې وای. خو دا هم بهتره ده چې عنعنوي لویه جرګه د دوی د تصمیم نه وروسته ورباندې پرېکړه وکړي، هر څومره چې یو پراخه جرګه یې په هغه کې د افغانانو استازیتوب ډېر تمثیل سي، د هغو پرېکړې هم بیا عملي دغه لري صبغه لري. وزیر صاحب، تاسې یوه خبرې ته اشاره وکړله چې ولسمشر د چا سره مشوره ونه کړه، هر کله چې ولسمشر دغسې جله پرېکړه وکړله، ولې چا د دې مخالفت ونه کړ؟ په سنا مجلس کې د مشرانو جرګې هم د دې خبره تایید کړله، د امریکا سفارت د دې خبره تایید کړله، حتی هغه مخالفې ډلې چې تر اوسه پورې انتقاد کوو د پاکستان سره د افغانستان د دولت په اړیکو باندې، هغوی هم چوپ پاتې دي. اخر که چیرې دغه شی د افغانستان د یا دغه پرېکړه د افغانستان په ګټه نه وي، یا هم د مشورې خلاف وي، باید هغوی راپورته شوی او هغوی غږ کړی وي. ګورئ، ځینې حقیقتونه داسې دي چې بدبختانه واک د افغانستان د خلکو څخه چې پردي دي، هغه استازو په لاس کې دي، هغه ماشین چې افغانستان په چلش باندې راولي، هغه د هغه کسان دی چې هغوی د خلکو مشورې ته پام نه کوي او اړتیا نه ورته احساسوي. نو په دې اساس حکومت دغه جهادي کړۍ یا ځینې رهبران چې هلته په راس کې دي او افغانستان یو ډول یرغمال نیولی دي، ولس یې نیولی دي، نو د دغو قانوني مرجو کې هم د دوی کسان دي ورباندې اغیز لري، او مدني ټولنې هم په دا لسو کلو کې او سیاسي ګوندونه هم په دا لسو کلو کې هغوی یې ضعیف کړه، په هغو کې انشیابونه راویستله، هر قوي حرکت چې رامنځته سوی دی په هغه کې حکومت لاسوهنه کړې ده، په څو ډلو یې بیا ویشلی دي او افغانان نسي کولی. تاسې مطلب دا دی چې سیاسي ډلې چې کوم یوې دي د دولت نه پرته، هغوی هم د خلکو پوره استازولي نه شي کولی؟ بلکل، خو حالات هم دغسې یې جوړ کړی دی چې په هغه کې لاسوهنه کوي، او مدني ټولنه تاسې پوهیږئ چې هغه د وخت په تېرېدو سره د حکومتونو په همکارۍ سره هغوی پرمختګ کولی سي او قوي کېدلی سي، مګر متاسفانه چې دلته نور هم ټکولې ده او نه پرېږدي چې داسې حرکتونه د اوسني فاسد نظام په وړاندې قوي سي، تر څو د افغانستان د سرنوشت په هغه پرېکړو کې دوی رول ولري. ولې بیا که رول ولري، بیا د دوی قدرت او سیاسي ژوند او بقا دا وخت رالنډېږي او کمېږي. نو پر همدې بنسټ باندې اوسنۍ اداره د 56 کسان لخوا څخه رهبري کېږي، همدغه عوامل دی چې افغانستان هر ورځې د بدبختۍ خواته ځي، د دوی اقتصاد خرابېږي، د دوی امنیت خرابېږي، او د دښمنو دوست پاکله زموږ تشخیص ضعیفه کېږي، او هغه نړیواله ټولنه چې د افغانستان لپاره همکاري لپاره دلته راغلې وه، د هغو سره هم مخالفت روان دی. په دې کې شک نشته چې نړیوال ټولنې هم خپل تېروتنې وکړلې، خو دا په دې معنی نه دی چې زه د نړیوال ټولنې سره مخالفت وکړم او د هغوی دښمن سم او د ګاونډیو هېوادونو سره زه دوستي وکړم. نو دا ټوله هغه ضعیفي ده او کمزوري ده چې زموږ چې د ولسمشر دا پرېکړه چې د پاکستان سره خبره کوي ناسمه ده؟ نه، موږ وایو چې یو اړخ پاکستان دی، په دې شک نشته، مګر بل چې القاعده ما درته یادونه وکړه چې د امریکې سره او د نړیوال القاعده سره خو نه نړیوال خبره کوي، ور سره افغان دولت خبره کوي. بالکل، هغه چې د دوی ستونزه ده هغه دوی حل کړي. بل په افغانستان کې ځینې اړخونه دي چې هغه د ظالم حاکمانو له کبله تللي دي، د مخالفینو صفوف یې تقویه کړي دي. زه تاته باور درکوم که چیرې موږ خپله رویه حکومت شکو او ښه قضا ولرو په یو ولسوالۍ کې، ښه ولسوال ولرو، ښه
قومندان ولرو طالب دومره قوی نه دی او نس کولای چې د افغانستان خلک او حکومت تهدید کی ولس خپل په دې حکومتداري باندې او په دې اداره باندې باور کوي او د دوی ترڅنګ دریږي او هیڅ کله په نړۍ کې ګوري تاسو وګوري چې اول باید په یو ځای کې چې سوله راځي هلته باید اول سیاسي ثبات تامین سي هلته عدالت تامین سي هلته ټولنیز ژوند ته احترام وسي هلته قانون ته احترام وسي دغه څخه وروسته بیا کولای شو چې موږ د سولې خواته ولاړ سیاسي ثبات دلته وجود نه لري موږ سوله غواړو مجاهد صاحب تاسو څه نظر لري آیا په افغانستان کې د سیاسي ثبات نه موجودیت د دې یو لامل کېدلی شي چې د سولې خبرې دې تر کړی شي یا مثلا دغسې یو اقدام چې ولسمشر تېره شپه په خپلو خبرو کې د دې څرګندونه په یو رسمي بڼه په خپله خوله هم وکړله چې موږ باید په رسمن د پاکستان سره خبرې وکړو تر څو ځکه چې د تروریزم جاله په پاکستان کې د هغوی په وینا یا د هغې ځینې راځي ګوره اصلا خو خبره دا ده چې که دلته سیاسي ثبات موجود وي بیا نو خبرو کولو ته څه ضرورت دی هېڅ خبرو ته ضرورت نشته خو سیاسي ثبات شته موږ په خپل د هغې باندې ولاړ یو فیصله په پښو باندې ولاړ یو یو قوي نظام لرو سیاسي ثبات هم ټینګ کړی دی او بیا نو خبرو له ضرورت نشته د خبرو ضرورت همدا اوس دی چې باید خبرې او مذاکرې دوام وکړي مګر هغه څوک چې خبرې کوي هغه باید پیدا شي چې هغه خبرې کولی شي او د خبرو سره علاقمندي لري ما خو مخکې مې ویلی چې د چا سره دا څوک چې دلته ټاکل شوي دي دا څنګه کم یو دودو نه کولی شي چې دا په دې خپل ولس کې دومره نفوذ ولري چې دا لاړ شي او دا ډارم احساس نه کړي چې لاړ شي او هلته مستقیما د مجاهد صاحب تر اوسه پورې د سولې دغه خبرې چې پاکستان سره کېږي د سولې شورا ته داسې کومه ځانګړې اشاره نشته چې دوی به دا خبرې په مخ وړي دا خو په یعنې دا له واضح نه ده چې داسې به کوم پلاوی ټاکل کېږي ډېرو خلکو په خبرو کې دا مسله واضح شوې هم ده خو یو مسله به زه تاسو ته ویم چې هغه دا ده چې زه فکر کوم چې د سولې د شورا نقش نور ضعیف شو ځکه چې هغه خو ټاکل شوي و د دې دپاره چې د طالبانو سره خبرې وکړي او اوس طالبانو سره دا خبرې د دوی په اصطلاح باندې دا قطع کېږي یا به قطع شي اوس نو خبره د حکومتونو او د دولتونو ترمنځ شوه نو کله چې خبره د حکومتونو ترمنځ کېږي په هغې کې بیا د سولې شورا د یو ناظر په صفت باندې کولی شي چې نقش ولري اما اساسي نقش دلته خو نو سیاسي خبرې دي او سیاسي مذاکرات دي سیاسي خبرې او سیاسي مذاکرات او پروتوکولونه دا د حکومتونو او دولتونو ترمنځ کېږي ولسمشر په خپله خبرو کې همدې ټکي ته اشاره وکړه چې په ځای دی چې مونږ د ځواکونو سره خبرې وسلوالو ځواکونو سره خبرې کوو په کار دا ده چې د هغه چا سره خبرې وکړو چې دغه ځواکونه د هغوی لخوا تقویه کېږي یعنې ستا د دغه موضوع یو ورک شو باید مونږه یعنې ستاسو په نظر باندې دغه اقدام په ځای دی د افغان دولت د دې نه چې د سولې د شورا نه واک واخلي او خپله رسمن د دولتونو ترمنځ خبرې پیل شي ولاد داسې دی چې بعضې شیان په اصطلاح باندې داسې ښه هم نه وي قانوني هم نه وي اما د مجبوریت د لارې په دوو خرابو شیانو کې به یو نسبتا هغه انتخابیت چې هغه نسبتا لږ ښه دی اوس ما خو مخکې مې ویلی چې دا چې موږ پاکستان ته مراجعه کوو معنا دا چې ISI ته مراجعه کوو او موږ به د هغو سره خبرې کوو چې دا زموږ دپاره یو خطرناک شی دی او هغو ډېرې غوښتنې لري یا د کلونو کلونو غوښتنې به دلته اوس را مطرح کوي مجاهد صاحب لومړۍ پوښتنه هم زما همدا وه موږ ولا مراجعه کړې ده منتها مجبوریت دی خو زه داسې فکر کوم دغه مجبوریت به د افغان دولت څوک ورسره ملاتړ وکړي لکه وزیري صاحب دوی څنګه اشاره وکړله د افغانستان حکومت یو شي ته باید او دولت متوجه وي چې همیشه چارواکو او حکومتونو مسایل بایللي دي مګر همدا ولسونه دي چې بیا دا مسایل دوی ګټلي که موږ دا د استقلال مسله همدې حکومت ته پرېږدو دی نشي ګټلی دا حکومت هم بله ورځ به پاکستان په سروبي کې درته ناستي خو د هغې خلکو سره د افغان د ولس او د ملت او د خلکو ډار دی زه تاسو ته ویم که دا ډار نه وی دا په تیرو وختونو کې تاسو شاید استئ چې روسان د افغانستان نه ووتل او د هغې خوانه د مجاهدینو په نوم باندې به هم یو څه په قوا او ځواکونه راغلي خو په ثمرخیلو او په غازی آباد په فارمونو کې دا مستقیما د پاکستان هلیکوپټرې او د پاکستان استخبارات او نظامیان او دا ټول پراته وو او د دې ځای نه روسان هم وتلي وو خو همدا افغانانو هغه د ملي احساس د مخې داسې ضربه پاکستانیانو ته وکړه چې یو میاشته پورې بیا مړي نه شو ایستلی نو
نو ملت سوال هم دا دی چې افغان ولس با دا ولس مشر د دې پریکړې ملاتړ وکړي چې هغه ځي د پاکستان د استخباراتو سره خبرې کوي ځکه مخکې نه ویل کېږي پاکستان وایي زه اندېښنې لرم د هند په اړه باندې ځینې یو شمېر نورې اندېښنې دي او چې خبرو ته کینې خامخا به افغان دولت یا به ورسره څه مني که نه یې مني سوله نه راځي که چیرې ومني ورسره افغان دولت به د هغې څنګه ملاتړ وکړي زه داسې وایم چې ولسمشر صاحب او بعضې نورو خلکو دو داسې فکر کوي چې د افغانستان خلک ټول دا محدود څو تنظیمونه دي او د دو رهبران راوغواړي خبرې ورسره شریکې کړي او هغو چې هر څه ورته ووایي خپله سهمیه هم پکې معلومه کړي او دا یې ورسره ومني زه وایم چې افغان چارواکي دي د هغه محدودو حلقو په ځای باندې د پراخه ولس سره خبرې شروع کړي او د ولس ملاتړ ډېر زر رسېږي ځکه چې دا وطن بې د هغه نه هم د همدې ولس په اوږو باندې بار دی او دوی به یې ساتي نو ولس ته دې مراجعه وکړي د ولس نه دې نظر پوښتنه وکړي د ولس د استازو سره دې وغږېږي زه فکر کوم چې که واقعا دې وشو کولی چې د دې په ځای چې پاکستان سره غږېږي او د امریکا سره غږېږي او د طالبان سره غږېږي دغه خپل ولس سره دې وغږېږي د ده اعتماد دې په ځان باندې پیدا کړي زه فکر کوم چې دا خو یو پاکستان دی چې هغه نور د هغه دوستان هم ورسره شي هم په افغانانو باندې زور نه رسي ځکه دا لا ډېر پخوا ویل شوي زه به تاسو ته هغه د تاریخي یو کیسه وکړم چې انګلز په خپل کپیټال کې یوې مسالې ته اشاره کړې ده هغه وایي چې جنگ د افغانانو دپاره د مجبوریت په حالت کې د لوبې او ساتیرۍ معنی لري په دې معنی چې کله چې دوی په ژمي کې د کرکیلي نه بېکاره کېږي نو هغو یا د دیوالونو شاته د پیتاو لاندې کېني او یا جنگ کوي نو افغانان د جنگ نه ډیریږي خو هغه وخت چې په تحمیل شي بیا د ټولو نه دا ښه سربازان دي او د خپل ملت او ناموسکې دي ولې د چارواکو دپاره پکار دي چې ملت ته مراجعه وکړي په ځای د دې چې څو محدودو خلکو ته او دغه محدودې حلقې ته مراجعه کړي لویه جرګه به د دې یو مظهر نه وي چې خلکو ته رجوع وکړي ولې نه لویه جرګه مننه کور ودان بیا رزو ولې لویه جرګه هم لکه دا اوس چې دا میکانیزم دی چې په دې کې به د ولسي جرګې غړي او په دې کې به د فلاني جرګې غړي او په دې کې به هغه خان او په دې کې به دغه خان او په دې کې به دا صاحبزاده او په دې کې به دی په دې شکل باندې نه کیږي ځکه هغه خلک چې په خپلو خلکو ته نشي تللی او په ولایتونو او مرکزونو کې پراته دي چې خپلو خلکو ته نشي تللی نو هغه به څنګه د خلکو اعتماد رادغه کړي داسې خلک دي د ولسونو د منځ نه راوټاکي چې په هغې باندې هغه خپل ولسونه راټول دي او یوه قومنده یې د پخوا غوندې یوه قومنده یې داسې قومنده ده چې یو بیرغ به یې وتړه دولت به لا خبر هم نه و دوی به په سرحد باندې مشر په خپلو خبرو کې ویلې چې مونږ همیشه پاکستان ته د یو ورور خطاب کړی او د یو ګاونډي د یو ورور په صفت باندې موږ ګړلې خو پاکستان همیشه د افغانستان په وړاندې دوه مخې سیاست کارولې دی د دغه لس کلن هغه چې دوه دېرش کاله تیر شوي دي په جنګ کې تر کومه حده پاکستان دخیل و یا نه و دخیل هغه بېله مسله جبران کې چې دغه لس کاله په افغانستان یا افغان دولت د هغوی سره د یو ورور په صفت باندې چلن کوه او هغوی دي د دوه مخې رول ورسره ترسره کوي یا ادا کوي زه خو داسې فکر کوم چې جناب رئیس جمهور چې دا کوم په خپله خبرو کې ویلې چې پاکستان دوه مخې سیاست لوبې کوي په افغانستان کې او بیا ورته وایي چې زه تا سره صلح کوم اول خو پاکستان که صلح کوي دغه موضوع خو مخکې هم که ستاسو یاد دي پاکستان څو ځلې ویلي چې د طالبانو هغه نه په ادرس نه زه غږېږم زه غواړم چې دا صلح سره وکړم دا خپله ثبتوي چې یعنې خپله پاکستان په رهبري قرار لري مخکې باید رئیس جمهور دا موضوع سره مطرح کړی وای څو ځلې پاکستان دا خبره کوله نو نن به استاد شهید برهان الدین به نه په شهادت رسېدل دی چې تر اوسه پورې غږ نه کوي لامل یې څه و عامل افغان دولت په دې نه خبر عامل څه ده اول خو
د د شاو خو چې کوم یو تعداد کسان دی واضح خبره ده چې مخکې هم کله چې دا کابینه جوړیدله په سهم باندې په تقسیم باندې غسوره سهم ورک یعنی ستاسو غوښتنه دا وه چې باید د طالبانو په ځای باندې سره خبرې ونشي نه نه یعنی د ما نظر دا دی چې مخکې هم یو رسان ورکړی پاکستان ته ایران ته دا اوس ایران هم سهم لري په کابینه کې پاکستان هم لري اما پاکستان غواړي چې زیات سهم ولته ولري که چیرې افغانستان اشغال شوی وي زما په نظر باندې نو بیا د رئیس جمهور د شخصي د ځان په نمایندګي باندې یا څو نفر چې سره په کابینه کې دي دوی خپله کوی سي نه د افغانستان په نمایندګي بیا دغه تقسیمات دی نو صحیح د امریکا د جامعه جهاني سره د کینې صحیح دی دا تقسیم کې افغانستان او که چیرې افغانستان اشغال شوی نه وي او مطابق د قانون د بین المللي جامعه جهاني لته افغانستان ته په ضد تروریزم راغلی وي نو بیا هم زه دا وایم چې کرزي ته لازمه ده چې جامعه جهانی سره دا خبر وکړي یعنی خبرې ورسره بالکل نه دي په بالکل یعنی پاکستان سره خبرې لازمي دا خو خبرې پاکستان سره لازمي چې پاکستان به پیشنه ورته کوي چې ورور ماته دومره سم په کابینه کې راکړه دومره ولایتونه راکړه یا مثال افغانستان تجزیه کړي نیم به د موږ سي نیم به پوځي کنه د شمال سي پاکستان خو دا شی غواړي که چیرې دا شی خی مفهوم د توریزم څه دی خی دا موضوع چې له هغه سره غږېږي خی دا مفهوم د توریزم جامعه جهانی سره هلته راغلې ده او مخکې له هغه نه چې نن د عرض کوم د عرض په مخ کې امنیت نشته او دی په موضوع د استراتیژي د دایمي د امریکا هم خبرې کوي تر اوسه توریزم له بینه نه تللی بس څه معنی ورکوي چې دی له امریکا سره په حساب د دایمي اډوم خبرې کوي اول باید موضوع د توریزم واضح طرف پاسي پس له هغه نه کیدای شي چې ملت راوغواړي بیا په څنګ د دې کې دا اوس تاسې وګورئ په افغانستان کې اکثریت اولس له دولت نه فاصله لري سیاسي ګوندونه فاصله لري ډېر محدود افغانستان کې ثبات نه وي امن نه دي د زمينه نه برابر چې خلک درې ټول شي افغان دولت ته په دې باندې ووت ونیږي چې هغه په خپلو ادارو کې اصلاحات راولي د کوم ځای نه به خلک په هغې باندې راټول شي څنګه به دا ووت ونیږي نو دا خو زه یو طرف ته تاسې اشاره کوئ دې خبرې ته چې ولسمشر سره فاسد مشاورین دي یا داسې مشاورین دي چې هغه غلطې مشورې ورکوي هر کله چې ثبات نه وي خو یې به همدغسې خلک ګوره دغه لس کاله کېږي چې دغه فاسد دولت خپل اعتراف کوي چې غلا کوو خپل اعتراف کوي چې مثال خلک وزني نن زموږ خلک ډوډۍ نه لري قانون نه تطبیقوي اصلاحات نشته ټول خلک بدون طالب نه ټوله فاصله لري زه دا رئیس جمهور ته وایم چې وګوره پوځي کنه ته اول ته فکر وکړه چې افغانستان خلک ټوله تا نه فاصله لري علت دې فاصلې څه ده غلط مشورې چې تاته درکړي نه نه مهرباني بیا به هم تاسو ته راتاو شو وزیر صاحب د لوی یادانانوي جرګې خبره راغله چې په هغې کې به په یو شمېر مهمو موضوعاتو باندې چې په ځانګړې توګه هغه ستراتیژیک تړونونه چې د هند او د نړیوالو یا د امریکا سره ترسره کېږي هغه به هم په هغې کې مطرح کېږي آیا هغه به وکولی شي چې دغه ستونزو ته یوه د حل لاره پیدا کړي کومه لوی انانوي جرګه چې راجوړېږي ښه په هر صورت انا نوی لوی جرګه کې تر 2000 ډیر افغانان راټولېږي او دا به د ډیرو افغانانو استازیتوب وي او هلته به پریکړه د اکثریت و غړو په بنسټ باندې کیږي او په دې شک نسته چې دومره افغانان راټول سي ممکن چې هغه ښه پریکړې وکړي او په هغه کې به یو تعداد داسې کسان هم وي چې د اوسنۍ حکومت ملاتړي خو ډېر به داسې بیا وي چې ملي ګټو او ښې ادارې او ښه حکومتدارۍ ته بیا لیواله دي او هغو ته به کار کوي نو که چیرې اول خو انانوي لویه جرګه چې د هغوی یو حقوقي یا قانوني بڼه نه لري او زموږ تاسې په قوانینو کې او د اساسي قانون کې لویه جرګه هغه راغوښتلې او د کم غړي به راځي هغه تشریح شوې ده بیا هم د دې لپاره چې د افغانانو د مختلفو اړخونو ګوندونو اجتماعي سازمانونو په مجموع کې مدني ټولنې سره مشوره وسی دا بهتره ده چې داسې یو جرګه راوبلل سي د هغه په نتیجه کې په ستراتیژیک تړونو که هغه د امریکې سره که د هند سره او د سولې په هکله باندې خبرې وسی هغوی رئیس جمهور ته مشوره ورکړي رئیس جمهور اشیې تصویب کړي بیا وروسته د تایید لپاره بیا هغه قانوني مراجعو ته چې پارلمان دی د هغوی خبرې ته اشاره کړې ده چې لویې جرګې څه فیصله وکړله د هغې نه وروسته به زه په
تړونونه استراتیژیک او یا هم د سولې خبر وترو موضوعي پاغه برزاغین وروسته امضا کومه اس د لوی جرګه لکه مجید صاحب دو چې دې خبرې ته اشاره وکړه تقریبا په څو مخ کې بسونو کې مغه مون سره په دې باندې خبره کړې چې ان 13 کوم لوی جرګه چې رامنځته شو پاغي کې هم هم دغه خلکو تقریبا د 2000 په شاوخوا کې خلکو خو هغه په دې باندې ونت وانی دل چې سمې په پریکړې وکړي آیا اوس به دغه سی پریکړې وکړي چې ولسمشر ورته د عمر یو مهم رول ورک ترڅو د دوی د پریکړې نو وروسته به اقدام کیږي ګوري هر لوی جرګه دغه دوی لوی جرګې چې په افغانستان کې په لاس کاله کې رامانس تسولی او اغوی پریکړه وکړه پریکړه درستی وی ش پریکړه مګر بدبختانه چې د افغانستان حکومت او بیا هم وایم چې ضعیف اداري اغوی سم تطبیق نکړلې موږ کوم پریکړه ته غلط وایست که د اساسي قانون لوی جرګه ده یعنی نسبتا گاونډوی هیوادونو ته په دې سیمه کې بیا تر ترکیه پورې تر اروپا پورې او په زمن کې یو د هند هیواد نه دغه سي منځنۍ اسیا موږ شقه قانون لرو د عدالت پر بنسټ باندې د اسلامي او افغاني ارزښتونو پر بنسټ باندې یو قانون لرو نو دا چې اوس یې بیا اداره نه تطبیقی او حکومت نه تطبیقی او سرغړونه د غوڅخې د خپل ګټو باندې تعبیري او استعمالي نو بیا خو د لوی جرګې توان نه دی او د خلکو د پریکړو غلطی نه ده نه زما دا وایم چې مخکې ورته اشاره وکړله چې اول باید سیاسي ثبات یو ښه حکومتداري رامنځته سي تر څو موږ یو ښه حکومتداري ونلرو د هغوی نظر دا و چې سیاسي ثبات کله رامنځته شي بیا ضرورت د خبرو څه شو بیا د مخالفینو سره ناسته څه شو بیا خو نظام هم جوړي هر څه ځکه سیاسي ثبات وي نه ګوره د سیاسي ثبات له مخه ته د هیواد ملي مسایل نسي حلولی یعنی د سولې په عقل باندې او یا د مهمو پریکړو په عقل باندې ستاسو د افغانستان د خلکو ملاتړ چنی او دا وی ملي مسائل مطرح کېدل شي چې سیاسي بحران بله د بحران ګور الته بیا یو اداره موجوده او هغه اداره باندې باور یي اداره د بحران په صورت کې موجوده نه ګور کله چې په یو ملک ستاسو د ثبات خبرو کې سیاسي ثبات دی خو معنا دا چلته به یو اداره می اپوزیسون به می سیاسي ډلې به می فعالیتونه به می کله چې سیاسي ثبات نه مطلب بحران به یلته به اداره داسې بالکل خو یو هڅه خو وجود ولري نه د دې لپاره که په حکومت کې کړی دی او یا هغه پر حکومت باندې چا غیز لري یو هڅه خو د دې لپاره باید روان شي چې لومړیتوب باید سیاسي ثبات ورکړي دغه ورسته چې تا ځان جوړ کړي ګوره زه لنډ مثال ورکوم ترڅو ستا کور نه یې جوړ ته د ګاونډي سره خپل ستونزه حلوای سي ته دغه سره علي ستا ورور ستا غاړي ته لاس درا چې یا وای چې دا پریکړه زما نه ده خوښه نه نو اول خبره مهمه دا ده چې تا اول خپل کور را جوړ کې دغه وروسته د ګاونډي سره خبري وکې مګر دا په دې معنا نه ده چې موږ دې په کلی ډول سره د ګاونډیانو سره او د ستونزو پاکله بې تفاوت اوسېږو دغه سره دې د سولې پروسه دوام ونه لري نه دا د هیواد په کچه یو نظام دی یو سیاسي موقف لری دریز لری دا حکومت هغه دې مختبوزي مګر ډېر پانګونه دي پر دې باندې وکړي چې د خپل ځان څنګه جوړ کړي مننه ډېر زړه باور دې څنګه را لاسته کړي مجید صاحب یوازې دوه د کې وخت پته دوی ته هم وخت ورکو کراته پلند وي دغه ټولو سیاسي بحرانونو دغه ورستی تو تریخوالې چې پړې کو کې د ګوندیو سره غلي څنګه کېدل شي افغانستان یو داسې دریس خپل کې چې د افغانستان ملي ګټې پکې وساتل شي پلند ټکو کې راته وي پلند ټوک کې دا ته عارض کوم زه فکر کوم چې اول د زمنګه د چروکی د ملت اعتماد په ځان باندې را پیدا کی او کله چې د ملت اعتماد په ځان پیدا ک ملت به هر کار کولې شي دا به د سپایان دی چې هغه ورته قماندی ورکی او دو سرم په لاس کې نیولې د به د ملی منافعو نه دوی دفاع کوي خو اوس اکثریت وګړي په دغه حکومت کې هغه خپل منافع د سه چندان خوندې شوی نه ګوري په دې خاطر باندې وسره چندان علاقه مندي مننه کوردان په بل څه تاسو نظر لري څنګه به افغان دولت په دې باندې وتوانیږي چې د خلکو اعتماد لاس تر وړي په نتیجه کې ملي منافع وساتل شي تر هغه وخت چې د نظام ریاستي نظام د انتخاب د خلکو د رایې په اساس باندې منځ راغلی تر هغه وخت چې رئیس جمهور په خپل کابینه کې تجدید نظرونه کوي او سیاسي اعضاب سره مدنی ټولنې سره اجتماعي سازمانونو سره او قومي مشرانو سره مشوره ونه کی
از فکر کوم چې دا نتیجه نه ورکوي دا د شخصي نظر وي او د اوتیدات وزیر صاحب په لاندې توګه تاسو خپل نظر راکړئ په دې موضوع په لاندې ډول دای چې اساسي قانون تطبیق او په افغانستان کې کوم نافذه قوانين دي دا غوي تطبیق او احترام کو لومړی ورته د افغانستان رهبری او حکومتداری ورته وکړي زه په دې باور یم چې د وخت په تیرېدو سره په دې لړ کې به د افغانستان د خلکو باور لاسته راوړي او په نتیجه کې به موږ یو قوي او ملي حکومت ولرو بیا به وروسته دغه څخه د نړیوالې ټولنې د ګاونډي هیوادونو سره خپل ستونزې په اسانۍ سره حل ډېره زیاته مننه تاسو درې وړ نه چې وخت مو راکړه او په بحث کې مو راسره ګډون وکړه د افغان نیوز تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا چې تر دې مهاله راسره مل وي ډېره زیاته مننه تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځو په لوی او بخون کې خدای مو سپارو.